أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة قائم ومانزلرا لدلوك الشمس دا اوڑیدو دنورنا دا زوال دنورنا الى غسق اللیل ترتیار کیدلو یا دا پخیدلو دا شپے پوری وقرآن الفجر او منس کوا دا سبا یعنی قائم و منز دا سبا یا تلاوت کوا لولا قرآن پاک پا منز دا سبا کی ان قرآن الفجر بیشک منز دا سبا یا بیشک تلاوت دا قرآن پاک پا منز دا سبا کی کان مشہودا دے دا سی وقت چلی دلے شوے دے دوار قسم پرشتو تا یا حاضر ولیکی گی دیتا دوار قسم پرشتے دشپی غہم او دورز غہم ومن اللیل فتحجد به او پس حصے دشپی کی تحجد کوتا به پدغی قرآن پاک سرا نافلتا لک دا زیاتی منز دے استاد پارا عسا ان یبعثک ربکا قریب دا چی ورسویتا لرئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ربستا مقام محمودا اغیب مقام ستائلے شویتا اغیب مقام محمود تا چی حغم مرتبہ دا شفاعت کبرادا وقل رب ادخلنی او آیتو اے زماربا ادخلنی داخل کے مالرا مدخل صدق پاغ داخل دلو خیستو سرا پاغ داخل دلو غرو عزت مندو سرا واخرجنی او اباس مالرا مخرج صدق پاغی وستلو خیستو سرا پا وستلو عزت مندو غورو سرا وجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا او وگرزی زماد پارا من لدنک دخپل طرفنا سلطانا غلبا نصیرا دا سے غلبا چی مدد کون کی وی زما ہمیشہ دا پارا وقل او آیت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جاء الحق راغل دے حق یعنی غالب شوے دے دین اسلام وزحق الباطل او رک شوے دے باطل یعنی مغلوب شوے دے کفر و شرک ان الباطل بیشک باطل کان زہوقا دیور کی دن کے اس بقاور لرنشتا وننزل من القرآن او نازلو منگا دا قرآن پاکنا ما حغسا هو شفاء ورحمت للمؤمنین چه حغ شفا دا علاج دے او رحمت دے دا پارد مومنانو ولا يزيد الظالمين الا خسارا او نزیات ویدا قرآن پاک ظالمانو لرا و حق دا ظالمانو کی الا خسارا مگر نقصان لرا وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ او ہر کلچ من انعام بوکو پا انسان باندے آرضا نمخوالوی دے ونعا بجانبه او توکڑی ڈڑخ پلا وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ او ہر کلچ ورسی گدتا شر سا تکلیف سا مصیبت کان یعوسا نوی دے نا امیدا قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کلن ہر یو کس یعمل علی شاکلته عمل کوي په طریقه خپل باندې دا خپل ذهنی ډانچه مطابق
فربکم اعلمو پس رب ستاسو تا ښه علم دی بمن په هغې چا باندې هو اهدا سبیلا چې هغه ښه موندونکی دی سمې لارې لره چې هغه برابر دی په اعتبار د لارې سره